دلته چې دی لکه نار کرل کېده خو ډېر کرل کېده سږ کالم خو ډېر کرل شوي وو ولې مخکې چې کوم حاصلات ورکولو سږ کالم هماغومره حاصلات شوي وو خو مخکې چې موږ خرڅولو په 20,000 سږ کال یې هغسې نرخ نه دی کړی ځکه کورونا وه لارې سرحدونه ټول بند دي تجاران نه راځي او دلته چې دی اوس هغه مخکې چې په 30,000 په 20,000 موږ خرڅو سږ کال یې موږ هغه په 15,000 چې دغه زرناک بوټی دی خو اوس د مجبورۍ نه د دغه نه بېروزګارۍ نه دغه موږ کړو دې نه موږ بیا د ژوند هغه کوم مشکلاتونه چې دي هغه موږ رفتو نور داسې خاص کار روزګار نشته دې د خاطره موږ دا کار کوو.